ننګرهار د افغانستان ختیځ کې د ختیځ طول البلد د اویا درجو او 28 دقیقو او د شمالي عرض البلد د 30 درجو او 45 دقیقو ترمنځ پروت دی، چې د سمندر له سطحې څخه یې لوړوالی 590 متره او پراخوالی 1948 کیلومتره مربع دی او مرکز یې د جلال آباد ښار دی. ننګرهار ولایت چې د تاریخي ځانګړنو، اوبو او هوا، میوو، حاصلاتو او طبیعي منظرو له امله یې د هیوادوالو پاملرنه ځان ته راارولې ده. د شمال له خوا څخه یې یو څه برخه د کونړونو او یو څه یې په لغمان ولایت پورې نښتې ده. د لویدیځ له خوا په کابل او لوګر ولایتونه پورې تړلي او د سویل خواته یې سپین غر له پکتیا او کوزی پښتونخوا څخه بیلوي. د ننګرهار ولایت ختیځه او سویل ختیځه خوا له ډیورنډ کرښې سره ګډه پوله لري. د ننګرهار د تودوخې منځنۍ کچه په اوړي کې تر 45 سانتي ګرید درجو او په ژمي کې تر مثبت 2 درجو پورې رسیږي. ننګرهار له خوږیانو، حصارک، سپینغر او کشموند غره پرته په معمول ډول د ننګرهار په نورو سیمو کې واوره نه اوري. د نوموړو سیمو هوا په دوبي کې معتدله او د نورو سیمو هوا معمولا توده وي. له ننګرهاره د غرونو لړۍ راتاوله، شمال لور ته یې د هندوکش د غره فرعي لړۍ، سویل لور ته یې د سپین غر لړۍ، لویدیز لور ته یې د تور غر لړۍ. سپین غر د ننګرهار تر ټولو مشهور اقتصادي غر دی چې د ننګرهار په سویل ختیځ کې پروت دی. ننګرهار ولایت له سره روده پرته نور سیندونه نه لري، خو سور رود هم تل بهاندې اوبه نه لري، یوازې په پسرلي کې او کله کله د سیلابونو اوبه لري. اقتصادي ارزش: ننګرهار د کابل پېښور ترمنځ پر لویې ترانزیتي لاره پروت دی. له درونټې تونله د جوراند له فرضي کرښې تر تورخم بندره 2.5 کیلومتره واټن لري. همدې ترانزیتي لارې په ننګرهار کې د کار پیدا کېده ښه امکانات رامنځته کړي او په دې توګه یې د هیواد او په ځانګړي ډول د ختیځو ولایتونو په اقتصاد کې خورا فعاله ونډه اخیستې ده. سوداګري په ننګرهار کې د ژوندانه تیرولو تر ټولو ښه وسیله ده. د ننګرهار ځینې سوداګر پر هیوادنیو سوداګریو سربیره پر نړیوالو سوداګریو هم بوخت دي. تر اوسه په ننګرهار ولایت کې لږ شمیر طبیعي زیرمې ثبت شوي دي چې راسپارلې دوام لري. د یادولو وړ طبیعي زیرمې د ډبرو سکاره، شوکانی او مرمر دي. د ننګرهار د خوږیانو د مرمرو کانو ډیر مشهور دي چې له تیرو څو کلونو راهیسې یې راایستنه دوام لري. همدارنګه د شینوارو، د عبدالخیلو د مرمرو او شوکانی کانونه د یادولو وړ دي چې دغه کانونه هم راایستل کیږي او محصولات یې په خپل سري توګه بازار ته وړاندې کیږي. ننګرهار ولایت د صنایعو د صنعت لپاره غوره چاپیریال لري، ځکه چې اقلیم یې ټول کال د کار کولو لپاره وړ دی او د هیواد نورو سیمو په پرتله د پاکستان کراچي سوداګریز بندر سره لږ واټن لري. د افغانستان د اوس مهالې ملکی ویش او اداري تشکیل له مخې ننګرهار لومړۍ درجه ولایت دی چې جلال آباد ښار یې اداري مرکز دی. جلال آباد ښار نه یوازې د ننګرهار بلکې د ختیځو څلور واړو ولایتونو یوازینی لوی ښار دی چې د ژوندانه د اړتیا وړ زیاتره توکي له همدې ښاره پیری. په ننګرهار کې یو شمیر لویې او واړه فابریکې شته چې سلګونه تنه ځوانان او ښځې پکې په کار بوخت دي، لکه د ماربلو څو لویې فابریکې د ننګرهار په سره رود ولسوالۍ کې موجودې دي چې د هیواد بېلابېلو سیمو ته ترې ماربل انتقالیږي. دغه فابریکه د 2003 کال په اوږدو کې جوړه شوې ده چې لا هم تر اوسه فعالیت کوي. ننګرهار ولایت په هیواد کې له خاص ستراتیژیک موقعیت څخه برخمن دی.